دلاوره زما خیال یې سنجو په دا حدود هغه خزي وړل څه دې خیال دی جی هغه د فارغ دی اخو ته پیغام شو علي کا بلار دې څه شو ها غنو له کفانو سره تللی لري علي کا مارغه زه یې چیزو او په دا ځان باندې زیرې کو چې دشمنان هم دلته ختم کړ او استاد اصلا مرادم پورا کړ زی بیا یو خواخا نه ليلى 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 سینته پیدا تو خوشو چې بچو څنګه و بچ کېږي کومړې شي نیه اوس پمړشه زما نوم څنګه دی زه د ضرور خان په نوم خارو کې روان دي شه هغه سره روان دي شه چې دا خسته مرګري لا پترړم نه دې را دې خوښه او صاحب زاغ نادر کې شرم چې د زورور خان د ظلم ښکار یم زاهد صاحب ستاسو د زورور خان په منځ کې د هر ټولو حالاتو نه زه خبر یم زاهد صاحب تاسو زما رور او زه ستاسو ور یم ستاسو بی زما خور ده راځئ زما سره تاسو نه چې بیا ژه تاسو ځان زما نر بچ راشي راځئ راځئ او هغه نه پس بیا بچا صاحب ما زاید ته مشوره ورکړې ده چې دشمنان ډېر ظالمان دي اوس ته دوی خال دی چې کونې دوی په سیند لاهو شوي دي او مونږ ته د دې موقع نه فایده اخیستل پکار دي ما زاید ریلیف کړی دی د سی ایس ایس د امپرومنټ په امتحان کې د دوی سلیکشن د پولیس لپاره شوی دی او زه غواړم چې زاهد او بی بی دا پټ په پټه د دې ځایه وځي زه ستا سره اتفاق کوم چې دشمنان زیات شي نو پکار ده چې انسان د هغه ځای نه د څه وخت لپاره بل د امن ځای ته هجرت وکړي یو چې صاحب ستا او زما د بچو دې الله مددګار شي آمین ثم آمین بابا جی انسپکټر جنرل پولیس هم دا مشوره راکړی ده او د ای جی صاحب هم دا مشوره ده بس اوس ستاسو د حکم انتظار دی چې د پولیس افسر شي د اختیارات زور به دې زیات شي پکار دی چې انسان په هیڅ حال کې هغه د لوی اختیار هغه د خپل اختیار خاوند هېر نه کړي د انصاف لمن پرې نه دي بچا صاحب انشاءالله د زاهد اول پوسټنګ په پنجاب کې وي او چې کله د دشمنانو خیال یو بل طرف ته شي نو انشاءالله بیا سکه دی شي بچا صاحب
زب اوس اجازت غواړم ځکه چې زه غواړم چې په خپلې نگرانۍ کې زه تعید سټاف کالج ته ورسوم که ستاسو اجازت وي نو یا احکم الحاکمین یا غیاث المستغیثین د هر هغه کس امداد وکړي چې د ظالمانو لاس رانیسي او ستا د مظلومانو بندیانو مرسته کوي آمین یا رب العالمین دی ورته بچې د مخه م رڼا شه ورته بچې د خدای په امان په الله سپارم د مخه یې رڼا شه بچې خاتمه جی حضرت صاحب بچو دا راز با رازی قربان حضرت صاحب زب پوئیم انوران دا و زما د تیرو کلونو یو لنډه غوندې کیسه هغې نه پس بیا بهر ملکونو ته م لاړم او د ایس پی زیات پیریډ مې د پنجاب په لرې لرو علاقو کې تېر کړ بیا بوسنیا ته ډپوټیشن دپاره م لاړم چې کله واپس رالم نو آی بي کې مې پوسټنګ وشو او نن دا دی ستا په وړاندې دلته یم سر ستاسو ای جی اعظم صاحب ډېر ایمانداره پوهه او دیانتداره سړی دی د هغه حکمت عملې او ستاسو د بابا په دواګانو نن زه تاسو دلته وینم خو سر دا تانه کې چې کوم کسان ناست دي دې کې زیات تر د ضرور خان سړي دي انوره دې غم مه کوه ما ته د هر څه پته ده ما مکمل رپورټ تیار کړی دی دې هفته کې به واورئ چې زه څه کوم زه بهرۍ تاڼې ته پخپله ځم د هغه ځای حالات به پخپله ګورم او په سپینه جامه کې به ځم او که ته راسره ځې هم نو تلی شي سوال خبرې کوم؟ ها سر د زور خان خاص نوکر مرغه سر د یو زنانه سره دغه کور ته لاړو سر سر ما تخکار چې دغه د بدکردار جون یو کړی ده سر ها سوال داسې وکړه چې جوړ نظر کې ساته ګوره چې زنانه ته څه نقصان نه رسېږي ها یس سر اوکې سر زه په خپله درځم ها ټیک شو اوکې درلا انور بیا پسره مې نوښه انا په تیار کې زه درته وایم تاسو غواړئ ته خوښتا خدمت ولام حاضر دی سر پلیز تاسو زما ترانسپورټ کړئ تاسو ما ته غوډر خاص باندې د سخت وکړئ پلیز زه شم کولای زه ډیره غریب او استاد هم زه ډیره لري نه شم تللې کوم زما کورنۍ ډیر زیات مجبورې اني ما کړې ستا ترانسپورټ واپس پښې کوم ځای ته تللی وایې جاخ پسې ښه ستا ترانسفر به واپس شي
خو پلیز مال ور سره ملاویږي جی تاسو ته پته راکړه چې زه ډېر غریب او ساده یم زما دومره کمه تنخواه ده زه بغي کې تاسو ته سره کړم ته غریب او شرطه یې تاله چې خدای سره درکړی دی هغه پرمان کو زما شما ستا ویډیو کیسټ چې ما کله نه کتلې دی پاکه سټ کې ستا خپلوا ستا ګډا ستا حسن سخې لیوانی لیوانی کما ها کور زه نظر وته کول واړم تاسو خپلول واړم تاسو زه دې هر څه ملکه جوړ واړم ته مالک یې ته حکومت کې ته خلکو ترانسفر او بیا تکې خلک پتا ته راضی مینه ټول بل نه گئی مال چا ویلو چې ته ترور د زوی واده کې وګړی کا ما ته بیا څه پته چې دا کته بل تاسو لاس ته ځلسی ولی داسې جرم شوی دی څه First time in Pakistan, computer aided. Kuno ina. Jara ma, mula hoshalai raka. Please, ma pregi de. Mane so wale ta so. Please, ma. Ma. De asa. Ma. Ma. Kum pa wakshwe. Ha? لا خذ وضعك ده ذره ولا سمعنا جارنا ما شنك وشي د ګورته صاحب سر څه شو ته مونږ ته څونه پرابلم جوړ کړی ګورم بول سره یو خو بابا جان دا مونږ ته څه داسې عذاب جوړ شوی دی بابا جان عذاب انسان ته داغه اعمالو مطابق رسی ارشده پلیز تخپل اعمال صحیح کنه د دې عذابو نه بخلاش بابا جان خو فرست ټایم نه سیکنډ ټایم څه دک شوی دی ته خو په فرست ټایم څه دک شوی پلیز الیا بس کا دا وخت ستاده دې خبرو نه دی ازما رور افسر خان بهر امریکې ته د علاج لپاره سلاړو چې اوس معمولی افسر ته څوک جواب نشي ورکولی دغه خو مسله ده چې دا کې یو اس پرابلم نو هغه ټول سره مال سره مسله جوړې شو پلیز دې سره هغه روغړی واپس بابا بابا تاسو خو په حکومت کې پلیز تاسو خو دې افسر سره مرسته وکړئ زید یو ریسپانسیبل او خو افسر دی د خپل ګناهونو نه توبه وکړئ او چې کوم عزت خدای درکړې دې قدر وکړئ اهی بس کا اوس په مور ته به مو باسا مو کوم داسه په ګناهانو کې انوالیو ته به خو زوس په زیدین و باسا ته ګوره ته مشکوا تاسو خپل کی جګړې کوي اول ته چنگیز خان با په جیل کې ستاسو د امداد په انتظار وی آلیه چنگیز خان ستاسو پلار په زیدی او ممی زما پلار او چنگیز خان کاکا جی ډوړه مجرمان دي چې ته ورې دې مخاورې کې ته ما خو نه ثابت شوی دي نه زله مول زمې ما او لري تاسو د کور به مجرم کوم زه ته ورس کارو کې چې ایمیډیټلی ما مال ټلیفون کوم لري کېلا وته هر څه پرېدا فټافټ واپس راځه زماره پرابلم د څو کړنل کې پلیز لا شاته اوس ټلیفون وکړه تا دا ما جان چې ته چنګیز خان خلاف غوي کې ته غوي کې خدای هلاکو خلاف چدا دې د هلاکو دي دا خو دې سر ماچو ته خپل لاس لري وینم جهنم ته رسوم زمان هم هم نیک محمد دې تانه دار صاحب ما هیڅ چره هم دروغ نه دی ویلي زبر اختیار وایم
چې دا د جوارې اړي او دا د خرا د ګاډو اړي او دا او دا او دا چې کوم دی د شراب اړي زما په علاقه کې د چنګیز خان او د زورور خان دی او ته دا هغه نیمه خواره تاسو کې چې زما د اجازه نه بغیر او زما ته تیرو باسي او هغه په تانه کې چاله کو دا کمره دی وایلی او په والا کې باندې کوي پولیس یې دا یو صحافي دی سبب په اخبار کې ستا خلاف لوی لوی سرخی لګولي او بل دا چې شریف سره ودی ورسره سخمی کړی دی تا خو ستا خلاف کیسه جوړی دی شي او ستا خلاف اف آی آر هم کټ کی دی شي دا شریف سره دی دا شریف سره دی نو بیا غونډه او بدماش تا ته وي چې ما دا قانون خای اف آی آر به درج کړ او دا شی وکړه دا شی وکړه یلا کو دې باندې په والا کې ما ته خدا سي خدای چې په دې تاڼه کې تا خپل قانون جوړ کړی دی تا خو ته زیاتې کې ستانه څوک د تپوس ولا نشته په دې نه ستاسو نوې سپی خبر شو کور ته بده ولي زمرا ها ګل ګل خان خو به د خپل ځانم نه خبر د خپل بیګم ته تر او پوچه د پاټه کې نه استي خدای دې راته شکل هم نه کوي دا دې ډېرې سپی ګان رالن او لاړل دې هم ډېر ضرور شي اوه تا ته ما ته څوک یې ما دې سپی نه یاري هه